دا نه ویډیو ډیره زیاته امپورټنت ویډیو ده د هغه سټډنټان لپاره ده کوم چې قابل ترین سټډنټان دي او غواړي چې زه امریکې ته جرمني ته یوکراین ته پولینډ ته استرالیا ته انډیا ته پاکستان ته وغیره وغیره کنټریز ته زه لاړ شم د دې ډایرکټ د یونیورسټي د انډسټریو سره رابطې دي دوکې دوکې هیڅ قسمه دوکې پکې نشتی خبره ده دا پکې نشتی چې ایجنټ سره خبره وکړه ایجنټان تاسو پته ده څه نومره دوکې کوي زه هغه یونیورسټي شو کوم کوم چې زه پخپله باندې لاړ شم او پخپله ته مطمئن یم نو هغه سټډنټان ته شو کوم ځکه په دې کې دلته داسې میډیکل کالجونه شتي چې هغه د ډبلیو ایچ او پلسټونو کې هم نه دي د ای سي فی ایم جی پلی بی یو اسمبلی سره ریکګنایز دی دا اوس پلسټونو کې هم نه دي او پاکستاني سټډنټ خو تاسو پته ده چې هلته خو فیک ډاکومنټ جوړ کا او ورته وایي چې دا میډیکل کالج دی دا د دې اورګنایزیشن سره ریکګنایز دی اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستان امید لرم تاسو بخیر یاست زه سستر ګلاب خان دا محاز د رشن سټیټ اف کرګز په نوم تاسو مخاطب یم په خپل د ام بی بی اس سټډنټ یم تاسو به لیدلی زموږ زیاتره ویډیوګانې د ام بی بی اس سټډنټانو لپاره چې بهر ملکونو تاسو څنګه راتلی شئ کازاخستان ازبکستان تاجکستان وغیرہ وغیرہ کنټریز ته تاسو څنګه تلی شئ په کومو کومو کنټریز کې تاسو ایډمیشن کولی شئ په کوم میډیکل کالجونو کې تاسو ایډمیشن کولی شئ نننۍ ویډیو ډیره زیاته امپورټنت ویډیو ده د هغه سټډنټانو لپاره ده کوم چې قابل ترین سټډنټان دي او غواړي چې زه امریکې ته جرمني ته یوکراین ته پولینډ ته استرالیا ته انډیا ته پاکستان ته وغیرہ وغیرہ کنټریز ته زه لاړ شم نو په دې ویډیو کې تاسو سره د یو دیسی میډیکل کالج په اړه سره خبرې کول غواړم کوم چې زه په مخکې ورځو کې ما ویزټ کړو دا تاسو لیدلی شئ په دې کې ما د دې د هسپتالو ویزټ کړو هسپتال مو نن چک کړو او په دې ډاکومنټیشن چې د دې یونیورسټي چې د دې هر نومونه شې ما په خپل باندې ویزټ کړو زه هغه یونیورسټي شو کوم کوم چې زه په خپل باندې لاړ شم او په خپل ته مطمئن یم نو هغه سټډنټان د شو کوم ځکه په دې کې دلته د سې میډیکل کالجونه شتي چې هغه د ډبلیو ایچ او پلسټونو کې هم نه دي د ای سی فی ایم جی پلی بی یو اسمبلی سره ریکګنایز دی دا اوس پلسټونو کې هم نه دي او پاکستاني سټډنټ خو تاسو پته راځي چې فیک ډاکومنټ جوړ کا او ورته وایي چې دا میډیکل کالج دی دا د دې اورګنایزیشن سره ریکګنایز دی په پاکستان کې چاته هیڅ شوم پته نه لګي د دې په وجه باندې زه نن تاسو سره د الاتو انټرنیشنل میډیکل کالج په اړه سره خبرې کول غواړم دا یو د سیمل کالج د ایکسچینج پروګرام چې دی نو هغه بالکل رجسٹر شو د مختلف ملکونو سره د مختلف کالجونو سره څنګه چې په دې کې د کراچۍ انډس کالج د هغه سره په کالج کې تاسو انجینیرینګ کولای شئ لام کولای شئ ام بی بی اس کولای شئ هر قسم دغه چې تاسو په دې کې سټڈی کولای شئ ایکسچینج پروګرام هغه پروګرام دی کفرس کا پاکستانی سټوډنټ اگر راشي دی الاتو انټرنیشنل میډیکل کالج کې ایڈمیشن وکي او غواړي چې زه د په دغه فیس کې انګلند ته راشم یا امریکا ته خپل هغه دغه چې د ایکسچینج کې دا غو سره په دې کې صرف د فرست سیمسټر سټوډنټان نشتلی او د لاست سیمسټر سټوډنټان نشتلی هغه ظاهر خبره چې فرست سیمسټر سټوډنټان چې راشي نه هني ویني لاست سیمسټر والے چې نه هغه څنګه بیا بهر ملک ته نشي صرف د سیکنډ سیمسټر نو والے د ایټ سیمسټر لپاره هغه سټوډنټان نشي چې کم قابلیت او خبره چې سکور کم کلاسونه کې خپر پرفارمنس په دې کې ایجنټان سره رابطې د دې ډایرکټ یونیورسيټي د انډستریو سره رابطې دي دوکې دوکې هیڅ قسمه دوکې پکې نشتی خبره ده دا پکې نشتی چې ایجنټ سره خبره کوي ایجنټان تاسو پته ده څه نومره دوکې کوي ان شاء الله زه به تاسو ته د خوخو میډیکل کالجونو انفارمیشن درکوم او دا ویډیو چې دا انټرنیشنل الاتو انټرنیشنل میډیکل کالج دا دای په والا سره په دغه نمبر تاسو رابطه ما سره کولای شئ د مور ډیټیلز لپاره دعاګانو کې ساتئ د لوی الله په امان